قربان د دوی د عقل او د علم د فهم نشما او د دوی د اشعار نشما. مبارک فرمایي هر گفتار به د خدای په در قبول وي چې قبول یې وي گفتار د درویشانو اول به قبول نه وي. بهلول دانه ناست د سیند په غاړه باندې شګونه کورکی جوړی او چیغې وایي چې په جنت کې په 10 روپۍ باندې زه بنګله خرڅومه، په 100 روپۍ باندې په 10 روپۍ زه بنګله خرڅومه. زبیده راله د هارون الرشید بیبي وه، د هغوی کور والا وه، په لار را روانه وه. ورته وایي بهلول دانه څه کې؟ وی بیبي په جنت کې کورونه خرڅومه، بنګلې پکې خرڅومه. وی په 100 روپۍ خرڅې په جنت کې بنګله. بهلول دانه ورته وایي دا په 10 روپۍ باندې خرڅومه. بیبي ورته په خندا شوه، 10 درهم یې وله ورکړل. وی دا واله کور ته لاړه، واقعه هارون الرشید صاحب ته بیانوي. هارون الرشید صاحب ورته وایي چې یاره ځان له دې کار کتلی دی او خو لیوني مجنون سړی دی، تا د هغه په خبرو باندې عمل وکړو، تا ولې پیسې ورکړې، هغې سیند ته ګزاره کړې. بهلول دانه چې کله د بیبي نه پیسې واخیستې هغه دې سیند ته وویشتې. هارون الرشید باچا ورته وایي چې تا عجیبه کار وکړو، هغه د نه پیسې واخیستې سیند ته یې وویشتې او ته وایې چې ما په جنت کې بنګله راکړه. د شپې چې کله هارون الرشید صاحب وده کېږي د شپې خوب ویني، د جنت محلات د جنت بنگلې په خوب کې ویني. یو ښکلې ماڼۍ ده، یو ښکلې بنگله ده. د جنت د رضوان نه تپوس کوي چې ای رضوانه دا بنگله د چا ده په جنت کې، دا ښکلې ماڼۍ د چا ده؟ هغه رضوان ورته وایي چې دا ماڼۍ خو خرڅه شوې ده، پرون په 10 روپۍ باندې بهلول دانه خرڅه کړې ده. ورته وی په چا باندې خرڅه کړې ده؟ وی دې په زبیدې باندې خرڅه کړې ده چې کومه د ستا بیبي ده. چې کله دا مبارک د خوب نه راپاڅېدو سحر وختي را منډه وهي، بیا بهلول دانه د سیند په غاړه باندې ناست چغې وهي، وی په جنت کې په 10 روپۍ باندې بنګله خرڅوم، په 10 روپۍ باندې ماڼۍ خرڅومه. هارون رشید صاحب ورته فرمایي وی بهلول دانه وی د جنت دا بنگله به راله په څو راکې؟ بهلول دانه ورته وی دا د په 10 لکه روپۍ در کوم. بل روایت کې راځي چې دا د ستا د دې ټولې بادشاهۍ پیسه کې به زه د جنت دا بنګله در کومه، چې دا ټوله بادشاهي به راکې بیا به د جنت دا بنګله دله در کومه. هارون رشید صاحب ورته فرمایي عجیبه خبره ده، پرون په 10 روپۍ وه او نن زما د ټولې بادشاهۍ حساب دی، نن په 10 لکه روپۍ باندې خرڅې، یعنی نن په 100 روپۍ باندې په 10 روپۍ باندې وړو ده که نه، او سبا په 10 لکه روپۍ ده. بهلول دانه ورته څه ښکلی جواب ورکوي، وی پرون د نالیدلې خبره وه او نن د لیدلو خبره ده. پرون چې کله زبیدې هغه شته بنګله هغې نه وه لیدلې، تا بېګا لیدلې تا بېګا په جنت کې بنګله لیدلې ده، نن یې ټول د ستا د باچاهۍ قیمت باندې زه تاله در کومه. نو بیا دغه ولیان دي او دغه د الله دوستان دي، ځکه عبدالرحمن بابا دغه تشریح کوي هر گفتار یې د خدای په در قبول وي، چې قبول یې وي گفتار د درویشانو، او چې دنیا یې کړه د رب د پاره ترکه، صد رحمت شه په روزګار د درویشانو. او د قارون و حال ته ګوره حال یې څه شو، راشه مه کوه انکار د درویشانو، او درست دیوان د رحمان زار تر دې غزل شه چې بیان یې کړو کردار د درویشانو. د حضور علیه السلام مبارک تذکره او بیا د اولیاء او د الله د دوستانو تذکره خو ډېر زیات خوند کوي.